وحیده خپله لاند ژوند لیک وحیده خپله په میدان وردګو ولایت کې زیږیدلې لمړنۍ زده کړې په یاد ولایت کې پیل کړې او وروسته له خپلې کورنۍ سره د کندوز ولایت ته کډه شوې له میدان ښار تر کندوز ولایته د زده کړې لړۍ سره وصل شوې او پاتې زده کړې په کندوز ولایت کې سرته رسولې د ښوونځي له فراغت سره سم یې په کال 1988 په کابل پوهنتون کې د پښتو ژبې او ادبیاتو پوهنځی پیل او په کال 1999 کې یې په اعلی درجه دغه پوهنځی بشپړ کړی او په نړیوالو اړیکو کې ماسټري هم کړې ده نوموړې 15 کاله د ښوونکي سپېڅلې دنده او رساله ته اوږه ورکړې او د وطن د بچو خدمت یې کړی له هغه وروسته یې په وردګو ولایت کې 1 کاله د ښځو چارو د رئیسې په توګه او په ډیره میړانه او سپېڅلتیا سره خپله دنده سرته رسولې وحیدې واده کړی او د ژوند ملګری انجینیر دی او نوموړې د دریو ماشومانو مور ده اوس مهال د پارلماني چارو د دولت په وزارت کې د اړیکو رئیسه ده نوموړې له دې رسمي دندو ورهاخوا تل د خپل ولس صادقانه چوپړ کړی او په وینا یې خپل کاري چوپړ ته به تل په ایمانداری سره ژمنه اوسي او د خپلو خلکو خدمت ته به تل چمتو وي ښکاره ده چې ستونزې په افغانستان کې ټول افغانان یعنې که خویندې او کورونه دي ډېرې ستونزې لري خو بیا د خویندو ستونزې د نارینه سره اصلا د پرتلې وړ نه دي ځکه یوه خور نه یوازې اقتصادي ستونزې زغمي نه یوازې د جنګ یا د استرار حالتو پړاوونه تېرېږي بلکې دوی په کورنۍ کې هم له تاوتریخوالي سره د جنسیت په نامه مخامخ دي همدارنګه که احیانا کورنۍ سپورټ کړي په ټولنه کې موږ تاسو ډېرې زیاتې ستونزې لرو همدارنګه په اداراتو کې هم تر دې دمه پورې هم یعنې د ښځو واقعي جای تر اوسه پورې هغه واقعي جای نه ترلاسه کړی موږ لا هم سمبولیک رول لوبوو ځکه په انګلیسي کې یو متال ده وایي مجاریتي از اتاریتي موږ همیشه په اقلیت کې یو نو له هغې وجې نه موږ نسو کولای چې د مکمل خپل د مکمل نقش یا د خپل مکمل د حضور څخه اعلان وکړو لکه څنګه چې ما تاسو ته وویل چې زه 1 کاله د ښځو چارو رئیس وم یعنې دا 1 کاله هغه ورځې او شپې وې زما لپاره چې خویندو ته ډېر زیات ګوښی وه ځکه زه هم هغه خور وم چې په میدان وردګ ولایت یو ټولنه کې زیږېدلی وم بیا په کندوز بیا په همدې ولایت کې مې تر 10-12 کالو پورې ژوند کړی دی بیا تللی وم کندوز ولایت ته یعنې موږ هغه د زده کړو په جریان کې چې موږ له کومو وقفو سره مخامخ شوي یو همدارنګه هغه ستونزې چې ما په کور کې که زه سپورټ کېدلم زه په ټولنه کې له ستونزو له ګواښونو سره مخامخ وم حتی د ما کورنۍ که زما پلار وه که زما مور وه که زما ورونه ول چې هغه قرباني ورکړې وه او غوښتل یې چې ته باید زده کړه وکړې ته باید کار وکړې دوی هم په یو ډول ستونزو سره مخامخ ول او هغه ما درکول او زه به له دې برخې نه ډېره زیات رنځ مې وړ تر دې دمه هم چې د ما کورنۍ ته هم بیا په کلتوري یا فرهنګي نظر چې هغه یې موږ تاسو په ټولنه کې ډېرې ژورې ریښې غځولې دي یعنې دوی ته هم په منفي نظر کتل کېدل یا ورته ویل کېدل چې تاسو خور هم دنده ترسره کوي یعنې هغه ستونزې چې ما ګاللې دي په خپل ژوند کې تر ما ډېر زیات د موږ خویندو ګاللې ځکه دوی سره ډېرې خویندې دي موږ د کورنۍ سپورټ هم نه لري نو کله چې یوه خور په کورنۍ کې هم سپورټ ونه لري یا زمینه ورته مساعده نه وي په ټولنه کې هم ورته زمینه مساعده نه وي او بالاخره هغه عمومي ستونزې چې هغه په نارینه او په ښځینه باندې حاکمې دي چې هغه موږ تاسو اقتصادي ستونزې ورته ویلی شو جنګي ستونزې دي یا نورې تاوتریخوالې دي چې هغه سره موږ تاسو مخامخ یو ځکه موږ نارینه هم تر دې دمه پورې په خپل زړه ته واده چې د هغه حق نه شي کولی نو موږ څنګه کولی شو چې د ښځې لپاره که څه هم موږ واده ورته وایو ولې اساس د ژوند تهداب د ژوند له همدې پړاوه پیلېږي یعنې د موږ خویندې په ډېر محدودیت کې ژوند کړی ده تر دې دمه هم ژوند کوي او موږ لومړیتوب همدا وه چې موږ خویندو ته ویل ولې همیشه ما په امید دوی ته ورکړی ده او په امید نظر یا په امید فکر مې دوی ته پیغام انتقال کړی ده ځکه هغه یوه خبره ده وایي د ښځو زور څوک نه لري ما به همیشه دوی ته ویل چې که تاسو خویندو لږ قرباني ورکوي هغه ستونزې چې تاسو ګاللي هغه به تاسو راتلونکی نسل یا تاسو لورګانې نه ګالي یعنې یوه مور خپل خاوند ته قناعت ورکولی شي یا خپل خاوند راضي کولی شي
خپل هغه د کورنۍ غړي چې ممانعت ورته کوي که هغه خوښې وي که نور وي یعنې دوی ته دا قناعت ورکولی شي نو له هغه وجې نه د مونږ خویندې هم کولی شي د ورونو په څېر کار وکړي ما تل خویندو ته ویلي دي چې دوی همیشه راته ویلي چې اقتصادي ستونزې دي یا راته ویلي دي چې جنګ حالت کې دي په کلي او بانډو ولسوالۍ کې همیشه جنګ وي ما دوی ته ویلي څنګه یې تا یو زوی تلی سي درس ویلی سي یې تا یوه لور ولې نسي کولی سي درس وایي نو دا هغه مقایسوي که مونږ تاسې مخته لاړ سو یعنې مونږ ولې جنګ د خور د لور لپاره په الواکو او زوی ته پرېږدو چې مکتب ته لاړ سي ولې مونږ له دې نه سترګې نسو پټولی چې مونږ خویندې کلتوري او فرهنګي ستونزې ډېرې زیات لري مونږ مبارزه په دې وات چې مونږ څنګه ذهنیتونه اماده کړو متاسفانه مونږ تاسې په افغانستان کې مکتب جوړولو ته سړک جوړولو ته کار ویلی دی اما ټولنیزې برخې ته یا معنوي برخې ته مو اصلا توجه نه ده کړې په داسې حال کې چې ذهنیت اماده نه وي پل و پلچک هېڅ معنا نه لري ځکه مونږ تاسې ګورو چې هره ورځ پل و پلچک الوزول کېږي هره ورځ ښوونځی الوزول کېږي د دې علاج څه دی چې مونږ تاسې ذهنیتونه نه دي اماده او مونږ د عامه پوهاوی په برخه کې ډېر زیات کار کړی ده او دا کار ته مونږ کار نه شو ولی ځکه په هغسې یو ټولنه کې چې هلته ستونزې ډېرې زیاتې دي او هغه کلتوري او فرهنګي ستونزو هلته د کلونو کلونو راهیسې ریښې غځولې دي دې ته مونږ کار نه شو ولی ولې مونږ تر خپل حده پورې کار کړی ده اوس یعنې د مونږ د خویندو حضور که تاسې وګورئ په ښځو چا ریاست کې د مور په ورځ کې د ښوونکي په ورځ کې همدارنګه د ښځو نړیوالې ورځې کې چې دا یو ښه فرصت ده چې دا اونۍ د ښځو نړیوالې ورځ ده د ښځو نړیوالې ورځ هم د میدان وردګ ولایت درنو خویندو ته او په ټوله کې د نړۍ ټولو ښځو ته مبارکي هم وایم یعنې اوس که مونږ وګورو د خویندو حضور ډېر زیات سوی ده مکاتبو ته هم د مونږ خویندې ځي مونږ اووه کاله مخکې به زه په خویندو پسې ګرځېدلم چې تاسو راسئ موسسه کې کار وکړئ یا په ښځو چا ریاست کې کار وکړئ یا معارف کې یا په روغتیا ریاست کې یعنې مونږ به په خویندو پسې ګرځېدلو چې خویندې راشي اوس خویندې په مونږ پسې ګرځي چې مونږ ته دنده راکوي په تېره بیا خویندې چې په کور کې کار کوي لکه کالی ګنډل سوا زده کړې پروګرامونه یا نورې برنامې چې کوي اوس دوی خپله راضي تقاضا کوي دغه یو تفاوت ده چې مونږ د تېرو کلو پرتله یې د مثال په ډول راوړلی سو ولې هېڅکله دا بسنه نه کوي.